وخائمات نو پسمه فبمتا پسمه وجنه او بیا وته یو جیبه خبره کوي وای ظالمانو وی په مدینه منوره کې وبتر خېوه نو رسول الله مبارک فرمایل چې څوک بدا بیرې رومه د يهودي کوي والی او چې مسلمان ته وقف کې خپلم ته وبو باسي مسلمانان هم ته وباسي نو زبر جنت زیر ورکو دله به خدای جنت ورکي وی اغه کوي ما په خپل خالصو پیسو واغشت او مسلمان ته مې وقف کو ما له به خدای جنت راکي خبردار چې ما له به خدای جنت راکي ځکه د پیغمبر خبره مې اورېدلې ده او دا هغه په خبره مې عمل کړی دی وی ظالمانو نن د اغه کیو بم تاسو په ما باندې کړی دی د دریاب ترخیو بس کم مالګی جنس کم کم کوي چې ما غشتره مسلمان ته مې وقف کړی دی هم په ما باندې کړی دی خو خیر دی پروا نشتا حضور پاک فرمایلی چې د دې کوي په اوس کې جنت مال به خدای جنت راکي آئے ظالمانو وی دا مدینه منوری جمعات کے مانزه تا مانا پرے دیں زمبن کڑے ما وی حضور پاک او فرمائل چی سوک بدا فلان کی کور والی چی جمعات سر شامل کی چی خدای والا جنت ور کی وی اگا کور ما پخپلو ذاتی پیسو واغشتا او جمعات سر میں شامل کو نن میں پا اقا زیکی مانزه تا نپرے دیں گوان شیخ زی ما غشتر دا رسول اللہ مبارک دا وینا مطابق مالا بخدا جنت رکے او دریم سده وی ده پا غر ولالو ما حضور پاک مبارک را سرو یو را سر ابو بکرو یو را سر عمرو رضی اللہ تعالی عنہما نوی غر اجڑا قیده نوی حضور پاک مبارک پرو چه تکلو غر لیرو برولا او ورطوی اس کنو حد غلشا غلشا و حدا ان پتا یو پیغمبر ولال ده یو در باندی صدیق ولار دی دو در باندی جمدی شیدان ولار دی صدیق حضرت ابو بکر او دو شیدان حضرت عمر او حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہم دا زمان دا پارا گوی شمیدہ نوی تاسو طول پا دی خبر گوان شے چکا تاسو ملک لمزب شیدی مالا با خدا جنت رکے نو یو پا کدہ غکویو چا عثمان رضی اللہ عنہم آغشتا او مسلمانانو تے وقف یوں پکی بل یو کیو بیری بوزا داغی نبم خلقو بس کرنے داغی متعلق یو زمان پا ترمیزی کی ابو داود توحاوی وغیر کتابونوں کے یولوی فقی مسلم ذکر کیے گی دا سنور پکی خواگ کویانو خلگو کمو نو زیادتی او بط رخیوی مالگی جنوی نو چی او بخرابی وی ترخیوی او لختو کی بویم کئی نو دی سر بیماری پیدا کیے گی نو اکثر بخلق پکے نا جوڑاو حضرت ابو بکر صدیق ام نا جوڑا شو چرا گئی نا جوڑاو حضرت بلال چپا مکہ کی سونا والو خوڑا لیو او تکلیفو نے تیر کرو ام نا جوڑاو او دس نا جوڑو چے غریب بجلل او بو جہل تبے خیرے کو دے او سبے وے وے خدایا بو جہل تبا کے منگے دا خشتہ زمکے نا رویستو نو دا وبا زمکے تے رو شلل نو حضور پاک مبارک چے او قتل چے دا صحابہ خطول نا جوڑ دیو نا جوڑ کی گی او ابو ہوئے ٹک ندا نو دا اللہ پا دربار کے سوالو کی وی اللہ دا مدینہ را تا برابر کے اللہم صحیحا اللہم بارک فی سائحا و مدہا خدای دا دی مدینہ دا خوراک پا سیزنو کے کپا پیمانہ خرسی گئے و کپا وزن اللہ پا کی برکت واچا اللہم من قل حماها الالجحفا خدای دا دی دا تب جحفی توباسا جحفی او شال علاقہ واغ زمانہ کی خدای دا بیماری تلدرے کے او دا جحفی تورسے او دا جوڑا کہ اللہ دا دعائے اکڑا دا نو چی سار را پاسے دا نو صحابہ تو امان خو بیگا یو خوب بولی ویو تکا تورا خزا و ببر سر بد شکلا او دا مدینی نروانا و جحفی تلانا وی دا اللہ رسول تعبیری سدے وی دا مدینی ناغا بیماری مرض او وبا خدا لرکلا او جحفی تیو رسولا اگه نپس مدینه منوره ری را خشته شو مزیدان رشی
بیماره هم ختم شوه و با هم ختم شوه او رو رو پکه و بخواگه نورم پیدا شوه نورم پکه پیدا شوه او سیب مدینه منوره هوام ٹک شوه او نومیم والا بدل که یا سرپ خنوم نره دا خود بیماره تا اشارت ته وی سیب سنوم والا که دو وی مدینه تو نبی دا پیغمبر مبارک خار دا پیغمبر مبارک خار نو دا مدینه منوره خپل نوم ده مدینه تو نبی نمون ورطا مدینه منوره وایو دا عزت پا خیال مدینه شریفه ورطا وایو مدینه مبارکه ورطا وایو مدینه متوحاره ورطا وایو او نمونه نورمشتا توابم ورطا وای او توییبم ورطا وای حضرت تمیم الداری رضی اللہ تعالی عنہ یعوذ اللہ غی حضور پاکتا او نبی علیہ السلام دا دجال ذکر کردیو دا دجال سپتو نے بیان کردیو تمیم الداری را غی حضور پاکتا کہنا وی دا اللہ رسولہ ناشنا شیمی ولی ایمونگ دا خپل علاقی نراتلو تا تا مدینے منوورے حجرتم کاو نو پلا را چراتلو نو مونگ میانس که دریاب دی سمندر دریاب نو مونگ کشتے تاو خطو نو کشتے باندی ہوارا لده بل طرف ننو پا مخ اکلا اخو سمندر دریاب دی ہوا پا کتے دی کشتے پا مخ اکلا مونگ تنگول نشوا دیر اللری و علاقی تلالا نو یو جزیرے تاو رسید لمونگ دی پا جزیرہ کی کشو خدای اس بس سکو کشتے چھو اس ہوا ٹک شنو زبا لوری جزیرے تلال جزیرے پتم نلگی دا نپک انسانو نپک حیوانو ویچی جزیرے تا سنگا منگا کس شو او لگون دی جزیرے تا وردن نشو نو یو شیم پکی اولی دا ٹول دا ویختون اڈک یو حیوان دے مکمل دا ویختون اڈک دا سر نخ پی پوری ویخت دی وی مونگ تیو یریدو وی مونگ نے تپوسو کتاسو سوکے مونگو تالووی تسوکے وی دا جاسو سیما تاسو سوکے مونگ عربیو کم دین را لے پلان کی کم خوات لے مدینے تا سنگ دل ترہو رسے دے بس بات پا کشتیر آگیا کشتیر اپ محق لو دل ترہو رسول اب آدبانی کشتیر ہوئے تسوکے وی ما پرے دے لگ مخ کے لار شے دے جزیرہ کے نو ال تا یو کس دے ستاسو پہ انتظار دے ستاسو نبام تا پوسنو کیو تاسو تا بمال ہوئی خدا ہے دا سب پا جنجال ہوڑی دے جی لگ مخ کے لارو اس یو سرے دے پا زنزیرونو تڑھ دے وار اوی ناگانے یو ٹوپو آو وی اتی اریدو وی راتے وی سوکے وی مونگ عربیو وی دا عربو سا حال دے مائی چے بس دیر خا حال دے مکہ سنگا دا خدا مدینہ سنگا دا دیر خدا سنوی خونشتا مونگوی یو سلی دے پیغمبر داوے کردے دا روتی دے اگا پیغمبر مونگوی یو مکین تلی دے مدینہ منوری تا وی راتے وی چه شام که او باغ ده شتاغا ماویگا او میوور کئی او پلان کی ده که او دریاب ده او با پک شتا مونگوی او او باور کئی خده ره وی یادو ساته سموده پس با داغ دریاب که او بختم شی داغ باغ باوچ شی ختم بش مونگوی تسو که وی دا دجاله ما زبا پر طول دنیا چکروا دیر خلق با زمان تابیشی خلق برا پسی گرزی ما سر با مال او دولتی یا اولاس کی با می جنتی بلکہ دوزخ چال خوشحالے ورکم چال سزاگانے ورکم او پر طول دنیا با گرزم خو صرف یاو خار تب نشم داخل دل چی اغیطا توابا یا تویبا وی او دا اغی خار پا دروازو پا درو با فرشتے ناستی چیزا ورزم نما بنا پری دی وی دا خبر امتواری دی تیرا روان شو بات قلار شو کشتے کے ناستو رالو مدینی منوری تا رسول اللہ مبارک تیدا طول علوی نو حضور پاک مبارک صحابر آغون کل دا علی وطوی خوشالو
چې دا ما سویلی وګورا ا قدم مو وي د چویم دجال برادی پستر غبړون دی او ما قد وی ولید پاغه شکل ولید او دجال وای چې زب توابی یا طیبی ته نه داخله گم فرشتی به من پریدی نو رسول الله مبارک کونټه او چتکلاو د ممبر خواله رو برولا وی قسم په خدای کې دا توابه ده او دا طیبه ده مدینه منوره دته باندې داخله کی دجا د مدینه په درو په کوسو کې به ته فرشته ناستی چې دیرا شیغي به نه پریدی مخ بوله شام ته ورواړی نو دی به شام ته لاړ شي نو شام کې به عیسی علیه السلام را کوشوي نو الته به عیسی علیه السلام مردار کې مړ بشي نو دغه نوش توابه طیبه او مدینه منوره د پیغمبر مبارک ډیره زیاته خوښه وه کله چې مکه فتح شوه او بیا د حنین غنیمتونه تقسیم شو نو رسول الله مبارک هغه په خپل اختیار چا له ډیر او چا ته کم ضرورتمندو ته به کتل حالاتو ته به کتل نو د مکې خلکو له لږ غنیمتونه زیات ورکړل او د مدینې خلکو له کم ورکړل او هغې کې د رسول الله مبارک غټ غرض و چې دا د مکه اوس فتح شوه نو که دې له مال ورنکم او مونږ اوس مدینې ته واپس لاړ شو دی بیا شورش جوړ نه کړي او بغاوت ونه کړي نو بیا به د مدینې نه دوی سره جګړې ته راځم د مسلمانان شته را لمړې نه کړي نو رسول الله مبارک هغوی له مالونه او چاله سلو خان او چاله کم او زیات چې دی په دې مال مطمئن شي او دی اسلام سره د زړه مینه پیدا شي ډیر مالونه یې ورکړل نو د مدینې چې کم خلک و نو هغې لږ خپه شو هغې وې خا جنګونه په مونږ کوي چې سخته راشي اوازونه مونږ ته کوي او اوس هم دغه د مکې خلکو سره جنګ وکړه زمونږ تورې اوس هم د هغې په وینو سرې دي او مال هغې له ورکوي مونږ له نه ناکوي الله رسول الله مبارک زر انصار راغونډ کړل او اعلان یې وکړ چې څومره انصاری هغه د دې خیمو لاندې را جمع شي خو بې د انصارو نه بل څوک بني ټول را جمع شي تپوس یې وکړ هلکه وي د انصارو نه علاوه بل څوک پکې شته وی نور څوک نشته خو یو خوری هم پکې شته هغه خوری څوک رسول الله مبارک و ځکه د نبی علیه السلام د نیکه مور د عبدالمطلب مور سلما دا د مدینې منورې وه نو خلک دا پلار دا مور خاندان ته او د نیا خاندان ته ماماخیل وای داسې ده کن وی یو خوریم پکې شته او هغې نو بل ته خوریان وایي دا هم خوریان دي نو رسول الله مبارک وخندل وی ان ابن اخت القوم منهم دا وی خوریې د قوم نه یې پردي نه حضور پاک ورته وفرمایل وی انصارو څه خبرې مې اورېدلې دي او سویلی سم وی ما متعلق هم سویلی دی هغې خو به دروغ نه وی وی د الله رسول مشرانو څه نه دي ویلي او د هلکانو څه ویلي دي وی څه یې وی دا کټکې ویلې دي نو چې سخته راشي اوازونه مونږ ته کوي او چې کله غنیمت وي نو بل له ورکوي مونږ له نه راکوي او د مکې د خلکو په وینو خو زمونږ تورې سرې دي مونږ سره جهاد کړی دی هغې له ورکړل مونږ نه راکوي الله رسول الله مبارک ډیر عجیب خبر وکړه او ادا مې داسې کړي خو این سوار یو خبره درته کوم وی څه مو خوښه ده چې دا خلک دې دی نه اوس زما نه رخصتېږي نو نور خلک به کورونو ته ګډې بودي په غنیمت ګډې وه ګډو والا غنیمت د ګډو څوک به اوخان بوزي څوک به ګړی بوزي څوک به چیلې بوزي زه ورکوم که نه وړی به اوخان به هم بوزي او وی تاسو به ځان سره مدینې منورې ته رسول الله بوزئ خلک به ګړی اوخان چیلې یوسي تاسو به څوک یوسئ رسول الله کم هم خوښه ده رسول الله هم خوښ دی که ګړی چیلې اوخان هم خوښ دی وی نه الله رسوله ته هم خوښې ګړی چیلې مو نه دي پکار او بیا فرمایي د ډېرو خلکو دا سوچو چې مکه فتح شوه دې بوځي خپل کلي کې پاتې کیږي
هجرت ختم شو واپس بپاتی کی گی رسول اللہ مبارک اعلانو کو لو سلک الناس وادیا او شعبا لسلکت وادی الانصار او شعبهم ویک خلق پیاو لار درزی پیاو خوال پیاو علاقہ پیاو وادی دی او انصار پبل لارزی نزب نور سر نظم زب انصار سر زب پدا فراخ لار بمو سر زم پدا تنگ بمو سر زم پدا ازمک بمزم پدا دروک بمو سر زم او بیا سوئی وی دا نور خلق زما دا پاس جامع دا پاس کمیس پا جامع سادر او انسوار زما اغا جامع دا چی دا بنین می دی بنین وجود سرم جنگی دل جامع دا او دیر عجیب خبر بلا کئی لو لل حجرتو لکنتم را ام من الانسار وی که حجرت نوی نو زب انسوارو کی پیدا ہوئی بس انسوار پا خوش آلوشو چی دا خواقی زمان دیر لوی فضیلت تے زمان دیر لوی برکت تے وی دا اللہ رسول نمو گڑے چیلے پکار نو خان پکار دی تمو پکار دا مدینہ منورہ دا غی خلکو زیر مبارک زیر دلتا خلک پا مکہ کی عمرہ کئی عمرہ سان کار نرے گران کار دی زیبا زمین حل تا یا میقات تا نو احرام و نیت بکے نو بیا برازی دا بیت اللہ شریف تواب بکے نو بیا بدور اکات واجب دا تواب ہوکے نو بیا بزی صفا مروات نو وہ چکرے بلگے بیا بسر خرے جامعے ببدلے گران کار دی عمرہ دو گھنٹے یا یہ ونیمہ گھنٹہ یا درے گھنٹے دونیمہ گھنٹے پہ دیرے پہ لگی اللہ انسوار اللہ جیب فضیلت و برکت ورکا و دا غید وجہ نور اللہ مورکا آغا صدی ادا چھ مدینہ منورکی و جمعات مسجد قبا وطا چھ آغا جمعات تا سوک لالل کور کے او دا سوکا او بیا آغا جمعات تا لال او پا آغا جمعات کی دو رکات منز اکا پا دی دو رکاتو با اللہ پاک دل دا عمری سواب ورکی دا دا مدینه برکت مفتو کی دا خشت جماعت دی مسجد قبا دا اللہ قرآن دا دی پا حق نازل دی لمسجد اسس على التقوى من اول یوم حق ان تقوم فی فیه رجال يحبون ان يتطهروا والله يحب المتطهرین رسول اللہ مبارک با ار خالی تا مسجد قبا تا کلا با پیادتا او کلا با سور لیتا او من بے پکی کاؤ ناغی خلکو نے تپوسو کو وی اللہ ستاسو دا پاکے و دا صفائے سیپت کرے دے تاسو سا عمل کوے ناغی وطوے زمانگ دا عمل دے چھے منگ او دسو کو نو زان اوچو پا لوٹا یا پا کرنی داغی نا پس زان انزو پا او بو دو استنجا شوے یو پا لوٹا پا کرنی او داغی نا پس زان پا او بو انزو او بیا او دس کو بیا اور پسی دو رکاتا تحییت الوضو کاؤں وی اللہ مو دا پاکوی سی پت کردے دے رونو صفائی دادا اللہ خوخدا مسجد قبا والا سی پت کاؤں اللہ قرآن شریف کے داغی سے صفائی بے کولا مسجد قبا والا نو قرآن شریف کے اللہ سی پتو کاؤں ذکرے والا او صفائی نصف الیمان دے ایمان نیم دا دے وجہ نا جمعہ منزلہ چی سوک دی یاد اختر منزلہ نو غسل سنت تی بعض علماء تل جمعہ دے غسل تلا واجب ہوئی نا سنت تی او صفا جامع غسل دام سنت مستحب دی نا ولی چی تا نا بوئی نزی گنا گنا لیر دا خوالی با بیگی نو چی بوئی دا نزی او وجود دے صفائی او جمعات کی چی وجود صفائی نو فرشتے خوشا لی زکر جمعات کی فرشتے ناستی وی او کل چی وجود بدبوئی او بوئی تیزی نو فرشتے بیا دا اغین کرکا او نفرت کی اغا دین فرشتے بیازی اغا مسجد قبا پکے او بیا دا رسول اللہ مبارک جمعات مسجد نبوی مبارک اللہ یو منز یو پزر بلکہ یو روایت کی یو پا پانزوس زرم دے دا دا پانزوس تا دا روایت دے کمزور دے خواہ او دا زر و دا روایت مضبوط دے لکہ دلتا چی پانزوس زر منزنو کی علتا یو دلتا چی زر و کی علتا یو دا پا کی سوام دے او یوازے جماعت کی منز کول ندی
دق جمعات کے بیاد رسول اللہ مبارک میں حراب دے چی کم کی باغ منسکاو داغ منبر دے داغی پا دے بل منبر پروتے خو پاک قزے دے چی کم دے با رسول اللہ مبارک بیان کاو او اق قزے دے پاک قزے یو برند جوڑا دا چی کم دے با حضرت بلال رضی اللہ عنہ اذان کاو او اغا زینا باندستنی ولاری دی کمو زینو کی چی در رسول اللہ مبارک خاص تعلقاتو لکا کم دے بیت کاف کاو نو دا کوٹے مبارک دا عائشی بی بی سر اخوا کے نو اق زی کی استن ولانا دا استوانتو سریری پی لکلے چی کم دے بو سر وفدون ملاقات کاو نو التم یا استن ولانا دا برے پی لکلی دی استوانتو الوفود چی کم دے با سوکی دار و تا ولانو سوکی بے کولا التم یا استن ولانا دا استوانتو الحرسی پی لکلے او یو بل استن دا استوان عائشہ دا عائشی بی بی یو ذل حضور پاک صحابو تا افرمایا وی ما دا نبی علیہ السلام نوری دلی دی یو جماعت کی رات یو زی خول دی جریر برکتی زین او ایک عائشی که خلکو تا مدازی او خواو نو جگڑی با پی خلکو کی وی ما او توی چی ازی ما تا او خوایا وی ما تا او خواو نو عائشی بی بی بیا نورو خلکو تا ازی او خواو نو التم یو ستندہ او غیبان دی استوان عائشی لکلی او رسول اللہ مبارک فرمائی ما بین بیتی و منبری روضت من ریاض الجنہ وی زما دا کوٹی او دا منبر پا منس کی دازیں دا جنت دا باخچو یا باخچہ دا و منبری علی حوزی او منبر میں دا حوزی کا سر پا غالا پروت دے نو علماء وی ردی مطلبون ایریر دی خود تاسو تاسان مطلب ہے وی دا زمکا با خود دا قیامت پر از روانی او پا جنت کی بیکی دے او دا منبر او دا منبر دا زیبا اللہ را والی دا حوز کوثر پا غاڑا بے کیر ولی نور توجیحات امشتا دیو جنا چی ال تا سگزید و تا امداد دعا کوا چی یا اللہ پا دنیا کری دا جنت زمک لرا وستم نو خدای پا خیرت کی مم دا جنت زمک نصیب کی اللہ دی منتاسو طول بوت لگ دا دا غریاز الجنت نا چی سلی دا روزت من ریاض الجنت تیسل کی تا دینا چی سلی روزی نو بیاد رسول اللہ مبارک مانے سلام کئی دا عائشی بی بی پا کوٹا کے رسول اللہ مبارک دفن دے او خواہ کی وصر حضرت ابو بکر صدیق دے او وصر خواہ کی حضرت عمر فاروق دے نو چی ادری گی حضور پاک تا مخامخ اغیتا مخ مبارک تا مخامخ یو جنگل دا پا غی کی غٹ سورین اغی نخ کاری قبرو نخ کاری دا قبرون و مبارک و نگیر چاپی رگٹ دیوال دے او دا دیوال نا پلگا فاصلہ باندے جنگلی دی دا بادشان چکل ورچی دا دا اگا جنگلو دا دیوال میانستا وردی اگا دن قبر مبارک تا نا کلکیشتا نا روشتن دانشتا و نا سوریشتا بعضی خلکو پا دی پوسٹرو که پرزی قبرون علی ورکڑی دی یو پوسٹر بھی امزے کیو کت یو گٹ قبر جو کلیو گٹ دا خختو او شین غلاف پیچولو او پا غیر لکلیو چی دا دا نبی علیہ السلام قبر دے میں خود ظالمہ دا خود تاڑیر ظلم کردے دا غی قبرونو اچھا تا پتہ نہ لگی برا پی گمبت او گیر چا پیرا دیوال او پا دیوال غلاف نا پا کی سولشتا او نا پا کی کلکیشتا او پیغمبر مبارک خود قبر دا پخولو نا منع کردے او غٹ غٹ قبرونو جوڑولو نا ممانعات کردے منع کردے نو دا تا او دا گمبتونو جوڑولو نا منع کردے دا گور یاد ساتے بعضی خلق ویده حضور پاک مبارک پا قبر دا پاس گمبت تی منزکا جولا نا قمقلو نا پویگه اگا خوب پا کوتا کی دن نا دفن شویده روز تو پی کوتا نا دا جولا تو پی روز تو کوتی جولے ام دا سا حکمت تا وجه نا دا سنا چی قبر مبارک مخ کیوا و کوتا پی روز تو جولا دا نا پا کوتا کی دفن دی او دا حفاظت تا پارا اگا واقعات پر تا کچه تا مقابل جمعویم دا حفاظت تا پارا پی برا گمبت جوڑ دیں او گیر چا پی رہتے غڑ دیوارون توشی میں نو چی سلیو دریگی یوزل رسول اللہ مبارکو فرمائن وی چی سوک دا وفات نپس پا ما سلام واچائی نو زی آورم او بل حدیث کی رازی التا چی سلام چی دلتا نگو بل حدیث کی رازی من صلی علی عند قبری سمعتو جسوک زمان دا قبر خواکی پا ما سلام چیزی اورم
ومن صلى علي نائيا ابلغته او جسو پما سلام دلر زینا چي اما ته د فرشتو په ذریعہ رسول کي بعض قما قلوي دلتم سلام او اچوم حضور پاک اوري الا کذا خدای او د پیغمبر مینس کې فرق دي ختم ها دا یاد ساته د رسول الله مبارک ډیر لوړ مرتبه ده او د ټول مخلوق نه لوړ مرتبه لري او خدای نه دی ګوره دا الله صفاتونه خاص هغه په بنده کې نه دی ګوره دې کې بعد دې سره ایمان نه بخلاص یې بس کوي لکه مهرباني کوي په دې خبرو کې د عالمانو خبره دلیل دی دا بل چا نه ګوره عالم قرآن پوهېږي حدیث باندې پوهېږي په سنت پوهېږي دینې ویلې دی دینې خور کړی دی نام خلق کو خبر ہے پدی کہ نہ مانے عقیدہ خوڑے مضبوط شی دے نہ عقیدی پبا بر سوک نہ پوئے گی رسول اللہ مبارک فرمائی گورا دا آغا خبر دلیل دے ان للہ ملائکتا سیاحین فی الارض یبلغونی عن امتی السلام ویدہ خود فرشتی دی پدی مخدد مکا چکر لگئی چی سوک پا ما سلام چی روڑی ما تیرا رسائی مجھے دے دینا اوری نبیہ دا فرشتو سے ضرورت شی ہر زیکی دا ارچا خبر آواز اور ایدل دا دا چا صفت تے وائے دا اللہ صفت دا دا بلچا نا ہاں یو شیشتا دا پیغمبر یو موجزہ شتا دا پیغمبر یو موجزہ شتا کل دا موجزے پا بنیاد پیغمبر مبارک دا لر زینم خبر اور ایدل دا ہاں موجزہ دا موجزہ کلی او کلنی ہمیشہ نی موجزہ دا پیغمبر پا اختیار کی نی دا خدای خواہ ہے مکہ کی سڑی چغوانے دو رسول اللہ مبارک پہ مدینہ منورہ کے وریدنے بلکہ آگا خو یواز رسول اللہ مبارک نا لری پس جہاد یو سفر کے یو کمانڈر ان چیف چغوانے عمر پہ مدینہ کی وریدہ کرامت ہو دا عمر ہمیشہ بہنہ وریدلہ کلا کرامت ہو نو کدادہ لری زی باز خبر رسول اللہ مبارک وریدلی دی او دا باز خبر و نا خبر شوے دی ناغی تصویر لکھئے گی موجزہ سواتا وی موجزہ موجزہ دا پیغمبر اختیار کی نی اور موجزہ میں شویم نکل کلی حضور پاک با کل دوڑے نمیلاوی دا پا خیٹا بے کانی تلیلی اور کل چی با موجزہ پی خشوا نو پلک خوراک کی ودو نا برکت پیدا شو چی پسوونو زرگونو با خونا کل باو بناوی تیمون بے ہوا اور کل با دونو با پیدا شوی چی گتو مبارکو نا با بیدلی دنیا با پی سیراب شوا نو موجزہ کل کلی نو رسول اللہ مبارکو فرمائل چی دما دا قبر مبارک پخوا کی صبح سلام ہوئی نو زبی اورم نو صحابہ ورتوی دا اللہ رسول اللہ تخو بخوری شوی آغیو فرمائل ان اللہ حرم علی الارض ان تأکل اجساد الانبیاء اللہ پز مکہ دا پیغمبر وجود خوالل حرام کری دی اللہ فنبی اللہ حی یرزق پیغمبر با پا قبر کم جمدی وی روزی و تا ملاوی نو خلق ورشی پی سلام واچھے دالکی راوانی جزدہ دا سلام اچھوں نو رسول اللہ مبارک زمان سلام اوری یو قدم چی مخ کشی یا دعا نو دا حضرت ابو بکر سے دیکھ مخ تا یو سول دا نو اغیباندی بیا پاغ سلام اچھے او بیا لگ یو قدم مخ کشی دا حضرت عمر سے مخت مخامخ یو سول دا نو پاغ سلام اچھے نو بس بیا باروزی لیکن رونو یو خبر دا تکو چنکی ما تاسو تا دا مکی و دا تواف متعلق بعضی سیزون دا سیو خول چی پا اغی خلق نپوی گی و غلطے کئی دل تا مغسی دی یادو ساتے رونو علماء وی وی دا پیغمبر علیہ السلام عزت چی بدی سنگ پا جون کا و دا وفات نپس پیم کے سنگ کی دمخ کی احترام کا اس پیم کے او قرآن شریف سوائی یا ایوہ الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہروا له بالقول کجہر بعدکم لبعد ان تحبطوا اعمالکم وانتم لا تشعرون دا رسول اللہ مبارک مخ کی بچے گئے نوے کہ آواز دا آغد آواز نپور تکو نو ٹول عمل با دی تباشی بی و پدان با پیشے بی نہیں نو پا جن با دا آغد مخ کی چے گئے نوے آوازو نبنو چھتے نو دا وفات نپس لهم دا پیغمبر علیہ السلام پا مخ کے چغی نوے آوازو نبنو پورتا کی نو بعد قمقل چی سلام تو دری گی نو چغی کی و جاری و آوازو نپورتا کی علاکہ ولی دا پیغمبر مبارک بیادا بی کے او ال تخلقو کیمرے ریستی آئی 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 آئی
او پټوان پېلې اها حضور پاک د پټونه سونه منع کړي او پټو په سې سونه خبرې کړي او چې څوک پټوان وباسي لعنت یې پې ویلې دي او ته داغه د روزه مبارک مخ کې تلې ثواب لو برکت لا داغه ملاقات لو داغه مخ کې ګناه کې داغه خلاف کې منگلا خلق و باسی ایسا دان ننیو خبرو دا دنیا پوٹوانم پا دی دا غروانی نو دا گناہونا لتمشت دا دا غی مبارک جماعت دا با احترام بکے خلق دا غیم با احترامی کی بیادا بی طول و رز دا خلق پکے ناس تی خپکے گئے مدہ عمرو والا چلار چی حجونو والا پا دا غی جماعت کی نپا خپلا تلاوت کی نبل پری دی نہ پخپلا ذکر کئی نہ بل ذکر تپری حالانکہ مدینہ کے اغ عبادتوں کا چبل دے ام کی گی خوچے دا سے او کا چبل دے نہ کی گی اغا کم دے عبادت تے منسخوار دے کی گی اور ریاض الجنت بل دے نشتا التلاف نفل خوار دے خو دغلتے فیدہ ڈے رہنا دا فرض و فیدہ ڈے رہنا درود شریف پکے ڈے روایا دا دا رسول اللہ مبارک زمکانا ڈیر درود شریف پکے نو ٹولوت پا جماعت کی گپی شپی شروع دری او سلور او دو پیندری او زین او گپی شپی در دنیا او خنده خوندی او پا موبیل خبری او انٹرنیٹ ایرستی التم نیٹو نخلق که او پیس بکی که آتس خیر لطلی سواب لطلی او کنو ما ایشی عمری لطلی دول خلق پا دی غم اختا دی تلاوت نیشتا تسبیح نیشتا درود شریف نیشتا بس موبیل دی او پا موبیل یو بل سر خبری دی او پیس بکو ندی جماعت کے گا پیش آلان کے واورا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ زمانہ کے یا دو کسانو جماعت کے خبر اکوال پا مسجد نبوی مبارک کے نا یا صحابی ہے پکانی دا سی وش قطنانی چی غولا کی دتا یا قطر ویدلتا نا شارع ورکن چرا غیو یا علی بہما دا غدورا ون اللہ نا غدو کسی را وستل ویدہ کم دے ویدہ طائف اوہو ارمان چی ملمانہ نوے او دا مدینے وے لاؤ جاتو کو ما دا سے بمی والے وے چی دردون بمی دل پیدا کرے دلمن کلی بمی وے تا سور دنیا خبر کوے او بیاد رسول اللہ مبارک پا جماعت کی اٹو لانس خلق سیبن لگی دنیا خبری دیو قلیتی دیو پاکستان دیو تورنگ زیر دیو چار سدہ دیو پی خبر دیو مردان او یو سوابے یو بل سر لگی تا طرف ہم ناس دی نرے تلاوت تپری دی نرے ذکر تپری دی نرے درود تپری دی جم گٹا بجوڑ یو زی بل زی او پہ اعتکاف کی با لگی اعتکاف کی با پینزا اشپا گولس یو زی او باسونا با یو خبر اتری با آوالی دا جماعت بیاد بھی کے یو سڑی روانو نو ما دغت ایرپورت تتر نو ما وطولکا ایرپورت کل زیوی پا پلان کیتیم میں لالشا او اخیری سلام واچو یہ زی نو سلام مکدن وی علیہ السلام تنو بیازا اخو ویلتا خوڑی لوی رشی اوڑی را گنا گونی نو ما وی رش او گنا گونی نو سلام بنا چی ویزا خوچ را غلی ام نیم ور غلی پا خودی قسم قسم بیرتو جماعت کی دروغ دنوی و دروغ ولی ویم ویچی را غلیم نیم ور غلیم میں ولی ویلی الویرشی گنا گونه جی ای تا میں خودی دی خسا تا گنا دنو سچلوشو